السلام علیکم محترم لیدونکو ستړي ماشای په موکړې د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستیو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. هڅه کوو چې د مس عینکان په استخراج کې فرهنګي آثار خوندي وساتو. د یاد شرکت مسؤلینو تیره ورځ د اطلاعاتو او کلتور وزارت له سرپرست وزیر ملا خیرالله خیرخوا سره په لیدنه کې د مس عینک کان په استخراج کې د همکارۍ غوښتنه هم کړي. د یاد وزارت پر ټویټر پاڼه لیکل شوي چې په دې لیدنه کې سرپرست وزیر د تاریخي آثارو ساتنه د ټولو ګډ مسؤلیت بللی او دوی ته د هر ډول همکارۍ ډاډ ورکړی دی. دا په داسې حال کې ده چې سمو دا وړاندې اسلامي عمارت له یاد شرکت څخه غوښتي وو تر څو ژر تر ژره د مس عینک کان عملي چارې پیل کړي. امیر خان متقی له ایراني پلاوي سره لیدنه کې افغانستان د هیوادونو د اتصال پر مرکز بدلیدونکی دی. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیر خان متقی په خپل کاري دفتر کې د ایران د استازو مجلس له وکسیس پلاوي سره چې جواد کریمی قدوسی مشري کوله وکتل، په دې کتنه کې د امنیت، نشه یي توکو پر ضد د مبارزې، د نشه یي توکو د قاچاق مخنیوي، سرحدونو د ساتنې او سوداګرۍ په اړه خبرې وشوې. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په دې کتنه کې ویل د افغانستان اسلامي عمارت له راتګ سره سم په هیواد کې بشپړ امنیت ټینګ شوی او افغان امنیتي ځواکونه توانېدلي چې د داعشي فتنهګرو پر ډله له منځه یوسي، چې دغه سرتسري امنیت نه یوازې د افغانستان بلکې د سیمې او نړۍ هیوادونو په ګټه دی. نوموړي زیاته کړه چې د نشه یي توکو سره د مبارزې په اړه د افغانستان اسلامي عمارت اغیزمن ګامونه پورته کړي او د کوکنارو کښت نږدې صفر ته راښکته شوی دی. امیر خان متقی همدارنګه وویل چې د تیر عمارت پر مهال افغانستان یوازې د زرګونو په شمېر معتدین درلودل، خو د شل کلن اشغال په موده کې دا شمېر تر څلور میلیونه کسانو پورې ورسېده. چې د افغانستان اسلامي عمارت درملنه پیل کړې او په وروستیو څو میاشتو کې لسګونه زره په نشه یي توکو د روږدو کسانو درملنه کړې ده. نوموړي ټینګار وکړ چې افغانستان د ایران د صنعتي توکو لپاره ښه مارکیټ دی، ځکه نو لازمه ده چې افغانستان او ایران د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې له اسانتیاوې رامنځته او له دغه فرصت څخه پوره ګټه واخلي. په ورته وخت کې د ایران د استازو د مجلس غړو په دغه کتنه کې وویل چې د قاچاق د مخنیوي، سرحدي ستونزو د مدیریت، غیر مجاز خلکو د تګ راتګ مخنیوي په اړه باید دواړه لوري ګډ کار وکړي او د حل لاره ورته عمومي. دوی همداراز زیاته کړي چې ایران چمتو دی څو په ګڼو مواردو کې د افغانستان اسلامي عمارت را خپلې تجربې د ګټې اخیستنې په موخه شریکې کړي. کابل ښاریان وایي د ډالرو بیې ښکته شوي خو د توکو بیې لا هم لوړې دي. که څه هم د افغانۍ په وړاندې د ډالر بیه کمه شوي، خو کابل ښاریان شکایت کوي چې په بازار کې د خوراکي توکو بیې پر خپل ځای ولاړې دي. دوی وایي هټیوال خوراکي توکي د تیرې اونۍ په بیه پلوري. په همدې حال کې هټیوال وایي خوراکي توکي د ښاروالۍ د نرخنامې له مخې پلوري. د کابل ښاروالۍ ویان نعمت الله بارکزی بیا وایي چې هره اونۍ د کابل ښار هټیوالو ته نوي نرخنامې ورکوي او په خبره یې پرون یې هم په ښار کې پر هټیوالو نوي نرخنامې ویشلې دي. د کابل ښار د شاهدره سرای د مسؤلینو د معلوماتو پر بنسټ پرون تر غرمې پورې یو امریکایي ډالر په اتیا افغانۍ او څلوېښت پوله پلورل کېده. په داسې حال کې چې تېره اونۍ د یو امریکایي ډالر بیه تر اته اتیا افغانیو پورې رسېدله. ازبکستان د تورخم له لارې پاکستان، هند او نورو آسیایي هیوادونو ته صادرات او واردات پیلوي. د افغانستان او ازبکستان د ترانسپورت وزیر تورخم ته د سفر پر مهال له دې لارې پاکستان، هند او نورو آسیایي هیوادونو ته د ازبکستان د صادراتو او وارداتو پیلولو خبر ورکړ. ملا حمیدالله اخندزاده او الهام محکموف د ننګرهار د ممنداري ولسوالۍ اړوند تورخم خارګوډي ته سفر وکړ. د ننګرهار د اطلاعاتو او کلتور له ریاسته د وږي په پنځمه رسنیو ته په رالیږل شوي خبر پاڼه کې راغلي چې د دغه سفر پر مهال د ننګرهار مرسیال ولی سید احمد بنوري او د ازبکستان د ولسمشر ځانګړي استازي عصمت الله ارګاشف په هم برخه اخیستې وه. سرچینه زیاتوي چې د یاد لیدنې پر مهال د هیواد د ترانسپورټ او هوایي چلند وزیر ملا حمیدالله اخندزاده وویل چې ازبکستان غواړي د تورخم له لارې د مرکزي او جنوبي آسیا هیوادونو د صادرات او واردات وکړي چې په دې سره به تورخم کې شاوخوا لس زره کسانو ته د کاروبار زمینه برابره شي.
د ازبکستان د ترانسپورت وزیر الهام محکموف د تورخم خارګوټي له بیلابیلو برخو لیدنه وکړه او خوښي وښوده چې له دې لارې به د آسیا مرکزي او جنوبي هیوادونو ته د بیلابیل ډولو توکو صادرات او واردات پیل کړي. نوموړي وویل دوی به هره ورځ په منځني ډول په دې لاره د 1,000 ټنه مالونو لیږد رالیږد پیل کړي چې د دواړو هیوادونو سوداګرۍ ودې تر څنګ به زرګونو کسانو ته په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه هم برابره شي. د ننګرهار مرستیال ولی مولوي سید احمد بنوري ویل ازبکستان پر افغانستان سربیره د سویلي آسیا له هیوادونو سره راکړه ورکړه پیل کړي چې د افغانستان اقتصاد به وده ورسره وکړي او په کور دننه به کاري بوختیاوې هم رامنځته شي. زیلینسکي وایي را روانه میاشت د اوکراین لپاره د برلاسۍ وړاندوینه کړي. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلینسکي را روانه سپتمبر میاشت د خپل هیواد لپاره د برلاسۍ وړاندوینه کړي. زیلینسکي دغه څرګندونې دغه هیواد ته د مهمو وسلو او تجهیزاتو د برابرولو په اړه د اوکراین د لویدیځو متحدینو له مهمو پریکړو وروسته کړې ده. اخوا اوکراینی ځواکونو د روسیې وروستي هوایي بریدونه په شا تمبولي دي. د اوکراین هوایي ځواک ویلي چې دوی د شنبې او یکشنبې په شپه په ټول هیواد کې د هوایي برید خبرداری په اعلان سره څلور روسي کروز توغندي له منځه وړي دي. د اوکراین هوایي ځواک همدارا زیاته کړي چې دا راکټونه له ستراتیژیکو بم غورځوونکو څخه توغول شوي دي. خو د اوکراین د وسله والو ځواکونو لوی دریسیز پرون په خپله یو ورځنۍ غونډه کې په خپل لنډ پیغام کې وویل چې په تیرو څلور ساعتونو کې په ټول هیواد کې له 40 زیاتې نښتې شوي دي. او وروستی خبر دا چې په استرالیا کې درې سمندري پوځیان وژل شوي دي. استرالیایي رسنیو خبر ورکړی چې وژل شوي کسان امریکایي سمندري پوځیان دي. د سرچینو معلوماتو له مخې دا پیښه تیره ورځ د استرالیا ډراین ټاپو ته پر لاره د MV-22 الوتکې د غورځېدو له کبله رامنځته شوې چې په پایله کې 40 نور سمندري پوځیان ټپیان شوي دي. ویل کېږي چې د ټپیانو روغتیایي وضعیت د ډاډو وړ نه دی. د یارو پوځیانو د پریډاټور ځغاستې په نامه په هغو تمرینونو کې برخه اخیستې وه چې د امریکا، استرالیا، فلیپین، ختیځ تیمور او اندونیزیا 2500 پوځیان پکې ګډون لري. په ورته مهال د استرالیا دفاع وزارت هم پر دې پیښه خوشیني څرګنده کړې ده. د یارونې وړ ده چې دا په تېره یوه میاشت کې دویمه دا ډول پیښه ده چې په استرالیا کې رامنځته کیږي. تر دې وړاندې څلور استرالیایي پوځیانو د جولای په 9 د کوینزلینډ ساحل ته څیرمه د الوتکې غورځېدو په پیښه کې وژل شوي وو. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، راو د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستي خبرونه. له توجه او غوږ نیونې مو یوه